Energy, درېمه موضوع ته به راځو چې انرژي ریلیټډ انوایرنمنټل پرابلمز دي. خو مخکې به د دې وارې پر انرژي پر اهمیت باندې بحث وکړو. انرژي د هېوادونو د پرمختګ یو اساسي فکتور دی. یعنې څومره چې یو هېواد پرمختګ کوي د هغوی د انرژي کنزمپشن زیاتېږي. په هېوادونو کې د خلکو د ژوند سطح چې معلومېږي چې پرمختللې ده، هغه د انرژي په اساس باندې معلومېږي. څومره چې په هېواد کې د خلکو پر سر باندې یعنې پر کپیټا انرژي کنزمپشن زیاتېږي، په هماغه اندازه باندې د هغه هېواد د خلکو د ژوند سطح ورسره لوړېږي. فرضاً که چېرې موږ دا پرتله کړو، په کلیوالي سیمو کې د خلکو د انرژي کنزمپشن ډېر کم دی، ځکه هلته برق نشته، خلک کمپیوټر ته کمپیوټر ته لاسرسی نه لري، یوازې د ټلیفون دپاره ممکن دی برق استفاده کوي. که چیرې بیا راسو ښاري سیمو سره پرتله کړو، په ښار کې د خلکو ژوند یعنی د ژوند سطحه یې پرمختللې ده، د ژوند سطحه یې لوړه ده. ولې؟ ځکه دلته بیا د انرژي کنزمپشن زیات دی، د دوی ټول سامان آلات تقریبا بیا په برق باندې چلیږي. نو هر اندازه چې د انرژي کنزمپشن پر کپیټا زیاتېږي یا د سړي سر انرژي کنزمپشن زیاتېږي، په هماغه اندازه باندې د خلکو د ژوند سطحه ورسره لوړېږي. نو په نتیجه کې ویلای شو چې د یو هېواد اقتصاد په انرژي پورې تړلی دی، یا اقتصادي رشد یې په انرژي پورې تړلی دی. په هر اندازه که چیرې د انرژي مان زیاتېږي، په هماغه اندازه باندې به د انرژي یعنې په هماغه اندازه باندې به هغه هېواد پرمختللی بلل کېږي. دا خو د انرژي او د اقتصادي پرمختګ اړیکه سوه. اوس نو دا انوایرنمنټل مشکلات هم د همدې څخه راپېژدي، چون د خلکو د ژوند سطحه لوړېږي، خلک غواړي پرمختللي ژوند ولري، نو د دې دپاره خو انرژي باید تولید شي. د انرژي تولید څه یعنې ټوله خو د رینیوبل څخه نه کېږي اوس هم، نو مجبور یو چې د نن رینیوبل څخه هغه باید په لاس راشي. نو نن رینیوبل انرژي انوایرنمنټ ته مشکلات جوړ کړي دي، ځکه هغه کاربن ډای اکساید خارجېږي په ذاته. نو دلته څو فکټورونه دي چې پر دې باندې تاثیر کړی دی، یعنې دغه انوایرنمنټل مشکلات چې رامنځته شوي دي. څو فکټورونه دي: پاپولیشن دي، نفوس زیاتېږي، یعنې هم د خلکو د ژوند سطح لوړېږي او هم نفوس زیاتېږي. په لومړی فکټور پاپولیشن شو. دوهم انرژي کنزمپشن دی، چې مخکې مو هم وویل چې د خلکو د ژوند سطح زیاتېږي. پخوا فرضاً سل کاله مخکې چې په یو هېواد کې انرژي کنزمپشن پر کپیټا یا په پرسن باندې څومره وو، هغه به اوس بیخي کېدای شي څلور چنده، پنځه چنده یا لس چنده سوی. نو انرژي کنزمپشن هم زیاتېږي. او بل انډسټریل اکټیویټیانې دي، صنعتي پرمختګ دی، هېوادونو کې فابریکې دي، فابریکې نوې ایجادېږي. نو د صنعت سره هم د زیاتې انرژي ضرورت شته چې باید زیاتې انرژي تولید شي. نو چون زیاتې انرژي تولیدېږي، بیا هغه کېدای شي د ټول عمر د رینیوبل څخه نه کړه، هغه د نن رینیوبل څخه به مجبوري ورته تولیدوي، ووایه چې نن رینیوبل بیا انوایرمنټ ته مشکلات جوړوي. یعنې د یوه طرفه د هېواد پرمختګ یا د هېواد د خلکو د ژوند سطحې لوړېدل په انرژي پورې اړه لري، د بل طرفه بیا هغه انوایرمنټل مشکلات هم لري د ځان سره. نو د دې دپاره چې دا انوایرمنټل مشکلات دپاره یو حل لاره پیدا شي، یو یعنې دلته یو کنسپټ رامنځته شو چې د سسټینیبل ډیولپمنټ په نامه باندې، یعنې پایداره ډیولپمنټ باید وسي. پرمختګ که کوو، پایداره پرمختګ باید وکړو. داسې نه چې فضا مو ټوله چټلی، خو موږ دلته د ژوند سطحه لوړه کړې، انرژي کنزمپشن ډېر زیات ولرو، همدارنګه صنعتي بخش کې فابریکې مو ډېرې زیاتې کړې، نو په مقابل کې مو فضا ټوله ککړې کړې، ټوله مریضانې مو بیا د فضا څخه وي. نو د دې دپاره یعنې د سسټینیبل ډیولپمنټ دپاره یو تر ټولو ښه او افیشنټ فکټور یا کم منابع چې دا هغه رینیوبل منابع دي. یعنې کله چې موږ د رینیوبل منابع څخه استفاده وکړو، نو موږ به سسټینیبل ډیولپمنټ رامنځته کړي. د دې لپاره یو تر ټولو ښه آپشن رینیوبل منابع دي، چې نه چاپېریال ته تاوان رسي او هم په عین حال کې موږ کولی شو چې خپل ضرورتونه خراب کړو. په 1992 کال کې
د برازیل په ریو د جنریو ښار کې یو کنفرانس دی چې د یونایټډ نیشنز کنفرانس آن انوایرنمنټل اینډ ډیولپمنټ په نامه باندې. په دې کنفرانس کې پر سسټینیبل ډیولپمنټ باندې خبرې وشوې چې د هغه په مخ کې کوم چیلنجونه دي او د هغه یو عمومي تعریف را وړاندې شو چې څرنګه سسټینیبل ډیولپمنټ نو څنګه تعریفولی شو. آیا داسې وکړو چې ټول نړۍ کې باید څوک بلا هیڅ نن رینیوبل منابع کار نه کړي، ځکه مخکې موږ پر د نن رینیوبل انرژي پر منابعو باندې بحث وکړي که چیرې دا په دغه اندازه باندې کارېده یا دا یوازې د څو محدودو کلونو دپاره موږ ته کار کوي. نو دلته یو عمومي تعریف داسې وړاندې شو چې سسټینیبل ډیولپمنټ هغه ډیولپمنټ ته ویل کېږي، هغه پرمختګ ته ویل کېږي چې د موجوده نسل ضرورتونه په پوره سي او د راتلونکي نسل ضرورتونه هم په پوره سي او راتلونکي نسل ته کوم تاوان ونه رسېږي. یعنې د موجوده نسل ضرورتونه یو نیډز دي او بل بیا ډیزایرز دي. دلته خبره د نیډز سوې ده، یعنی یو ضرورت دی بل خواهشات دي. دلته خبره د ضرورت دی چې ضرورت یې پراخه سي، خواهشات ممکن ډېر زیات وي. په داسې حال کې چې د راتلونکي نسل برخه باید موږ مصرف نه کړو، یعنی دلته چې موږ اوس کوم د تیلو منابع لرو یا د نیچرل ګاز دي یا د کولا دي، دا د راتلونکي نسل اسام په دې کې شته، نو هغه باید موږ ور تخریب نه کړو. راتلونکي نسل ته باید څه پاتې سي، د دوی خپل حصه باید ورته پاتې سي. نو سسټینیبل ډیولپمنټ تعریف داسې وسو چې د موجوده نسل ضرورتونه پراخه سي، د راتلونکي نسل ته نه تاوان ورسیږي او دوی دپاره هم هغه منابع باید پاتې سي. نو دا موافقه د 1928 هیوادونو په واسطه باندې امضا سوه چې نور به موږ دغه ډول ډیولپمنټ کوو، یعنې سسټینیبل ډیولپمنټ. نو سسټینیبل ډیولپمنټ ته یې داسې یو تعریف وټاکئ. نو ډېر فکټورونه دي نور هم شته چې سسټینیبل ډیولپمنټ موږ رامنځته کولی شو، چې هغوی څخه انرژي ده او د انرژي سپلای دي، سپلای آف انرژي، څنګه تر خلکو پورې انرژي په افیشنټ شکل باندې ور سپلای کړو. دا خو کوشش کوو چې رینیبل څخه استفاده وکړو. نو اوس آیا په سسټینیبل ډیولپمنټ کې دا خبره ده چې هیڅ باید نور نن رینیبل انرژي موږ استعمال نه کړو؟ نه، یعنی د سسټینیبل ډیولپمنټ هدف دا نه دی چې بیخي ټوله رینیوبل هیڅ نور باید نن رینیوبل کار نه سي. د هیوادونو د خلکو او د هغوی د انډسټریل د تقاضا په اندازه باندې رینیوبل هم باید تولید سي او نن رینیوبل هم تولید سي، ځکه ټوله د تقاضا اوس د رینیوبل څخه نه سي پوره کېدلی. نو نن رینیوبل ته هم اجازه شته چې ته تولید کړه، خو په داسې اندازه باندې چې بیا فضا ډېره ککړه نه سي، یعنې او نه په داسې اندازه باندې که ته غواړې چې د یعنې هېواد غواړي چې د خپلو خلکو د ژوند سطح لوړه کړي، نو ډېره زیاته انرژي د نن رینیوبل څخه تولیدوي تر څو د خلکو د ژوند سطح لوړه سي. هلته په مقابل کې باید بیا انوایرمنټ ته مشکلات جوړ کړي. نو سسټینیبل ډیولپمنټ دا موږ ته نه وایي چې تاسې بیخي د ډسټرکشن تخم له منځه یوسي، یعنې ډسټرکشن به هم کړي، دا کاربن ډای اکساید بیا هم ایمیټ کیږي، فضا ته به پورته کیږي، خو په مقابل کې بیا کوشش کیږي چې تر ډېره حده پورې رینیوبل کار شي. د سسټینیبلټي مفهوم لومړی په ماهیانو نیولو او ځنګلونو څخه منځته راغلی، تر څو دا د ماهیانو هغه تخمونه له منځه ولاړ نه سي، یعنې هغه جنریشن یې بیخي له منځه ولاړ نه سي د زیات ماهیانو د نیولو له کبله. همدارنګه دا کار په ځنګلونو کې وسو تر څو د ځنګلونو د وهلو مخنیوی وسي. ځنګل ګټه څه شي ده؟ ځنګل یعنې درختې عموما د کاربن ډای اکساید اخلي د ورځې په جریان کې او اکسیجن تولیدوي. نو هغه کاربن ډای اکساید چې فضا ته پورته کیږي د هغه په له منځه وړلو کې ځنګلونه زموږ سره ډېره مرسته کوي. اوس ډېر کار پر دې باندې کېږي په نړیواله کچه باندې تر څو ځنګلونه وکرل سي. د کاربن ډای اکساید د ایمیشن دپاره هر هیواد یو خپل برخه لري، یعنې داسې نه دي ویل سوي چې هیڅ هیواد نشي کولی چې نور نن رینیوبل کار کړي. هر هیواد البته یعنې خپل برخه ورکول سوې ده چې ته کولی شي چې په دوغنې اندازه باندې نن رینیوبل انرژي منابع کار کړي. هغه داسې نه دي ورته ټاکلي چې ته دومره تیل وسوځه،
یا دومره کوله سوزلی سي دغه د پاره ورته ویل دي چې ته دومره اندازه کاربن ډای اکساید پرځن څلور چانه کاربن ډای اکساید ته کولی سي چې د کاله په ذاته یعنی که ستا د په هیواد کې دغه په پلانټونو څخه ایمیج کېږي نو مشکل نشته فرضاً چین ته ویل شوي دي چې څلور ټنه کاربن ډای اکساید که خارج شي نو ستا سره موافقه لري خو تر څلور ټنه به اضافه کوي نه اوس که چیرې فرضاً چین پر دې اړوند باندې دا دغه کوي چې دا خو زموږ نه بسیږي دا څلور ټنه که چیرې زه ایمیج کوم دغه تولیدیدونکي انرژي زما بسیږي نه نو چین ته بیا بل اپشن دا ورکول شوی دی چې ته ونیسه په نږدې ګاونډي هیوادونو کې ځنګلونه وکړه یعنی اول په خپل هیواد کې ته د ځنګلونو تعداد زیات کړه تر څو هغه کاربن ډای اکساید چې ته ایمیج کوې هغه بېرته جذب شي په دې باندې هم ستا هغه برخه یعنی ته کولی شې بره شپږ ټنه کاربن ډای اکساید په ذاته خارج کړې که چیرې زیات ځنګلونه وکړې نو یعنې دوی ته اپشنونه ورکول شوي دي چې یا په خپل هیواد یا په ګاونډي هیوادونو کې ځنګلونه وکړه تر څو هغه کاربن ډای اکساید چې په ذاته پورته کېږي هغه به د هغه ځنګلونو په واسطه باندې جذبېږي نو بیا ته کولی شې چې دا خپله برخه دې یو څه نور هم زیاته کړي په هغه اندازه باندې چې یعنې دې ته ټاکل شوی دی چې یو ځنګل یو درخته څه ډول درخته به وي دا څومره اندازه کاربن ډای اکساید دا جذبوي نو دا یو محاسبې دې ته شوي دي بالاخره د دوی لپاره یو اندازه پورشن ټاکل کېږي چې ته نو اوس کولی شې چې یا یو ټن یا دوه ټنه یا درې ټنې اضافه کاربن ډای اکساید په ذاته ایمیټ کړي که چیرې وګورو په 1940 کال کې 25 فیصده د نړۍ نفوس اویا فیصده انرژي د ټول نړۍ استعمالول یعنې 25 فیصده نفوس اویا فیصده د انرژي اندازه استعمالول پاتې 50 فیصده نفوس ته یوازې 10 فیصده انرژي پاتې و یعنې موږ که چیرې وګورو فرضاً د یو ښار په شکل باندې به اوس موږ ورته وګورو کندهار ښار دی په ښار کې کېدای سي فرضاً 25 فیصده خلک د دې ولایت په ښار کې ژوند کوي نور 50 فیصده خلک یې په کلیوالي سیمو کې دي اوس که چیرې موږ فرض کړو چې په کندهار کې د ډیمانډ 100 میگا واټ دی دلته فرضاً انرژي چې د 100 میگا واټ ده 100 میگا واټ کې 10 میگا واټ یوازې د ښار د 25 نفوس 25 فیصده نفوس خلک استعمالوي هغه پاتې 10 فیصده انرژي یعنې 10 میگا واټ انرژي ټول کلیوالي سیمو ته چې د هغوی نفوس 50 فیصده د دې ښار جوړیږي هغه ته رسیږي یعنی دا په مجموع کې هغه سیمې چې پرمختللي هغوی کې د انرژي کنزمپشن زیات دي فرضاً افغانستان او امریکا که موږ پرتله کړو یا اروپایي هیوادونو سره یې پرتله کړو موږ په ټوله هیواد کې دومره انرژي نه مصرفېږي د هغوی په یو ښار کې ډېره زیاته انرژي مصرفېږي نو دا داسې اوس اټکل شوې ده چې د نړۍ 10 فیصده انرژي یوازې 25 فیصده خلک استعمالوي پاتې 10 فیصده انرژي یې نور ټولو خلکو ته ورپرېږدي دی چې هغه 50 فیصده پاپولیشن کېږي نو د ځینو انرژي د ادارو د پیشبینی په اساس باندې وایي که چیرې ټول خلک داسې پرمختللی ژوند ولري یعنې ټول خلکو د ژوند سطح لوړه شوي البته په دغه 1940 کال کې نو د انرژي کنزمپشن به د 10 تیراواټ څخه و 10 تیراواټ ته پورته کیږي یعنې هلته خو موږ وویل چې یوازې 25 فیصده خلک د نړۍ 10 فیصده انرژي کاري او پاتې 50 فیصده نفوس یې یوازې 10 فیصده کار دی نو که هغه پاتې 50 نفوس هم د ژوند سطح لوړه شي هم ډېر انرژي کار کړي نو زموږ ډیمانډ به 10 تیراواټ وي البته په 1940 کال کې ښه اوس نو که چیرې وګورو دا خو په 1940 کال کې د انرژي یا د عمومي ټوله ډیمانډ 10 تیراواټ دی نو تر اوس کلونو پورې یا تر 2000 کال پورې خو دا نفوس هم زیات شوی دی نفوس اټکل لاس شوی و چې 4.5 څخه چې دا په 1940 کال کې دا اندازه نفوس و ببینو دا به 8.2 ته پورته شي په 2000 کال کې ښه نو هم نفوس زیات شو او هم په عین حال کې هغه خلک چې د ژوند سطح یې ښکته وکړه د هغوی د ژوند سطح هم لوړه شي یعنې ډېر اندازه انرژي استعمال کړي نو دا دواړه فکټورونه څو نو بالاخره به د انرژي کنزمپشن
پنځوس ټیراواټ ته ورسېږي. دا په 2020 کال کې دا پیشبیني سوې وه، یعنې دا پیشبیني په اصل کې په 2012 کال کې سوې وه چې په 2020 کال کې به د انرژي کنزمپشن 50 ټیراواټ ته پورته شي. د انرژي زیات مصرف کوونکي منابع چې شتي هغه الکتریکل پاور دي، یعنې موږ تاسو چې کوم لوډونه په کورونو کې لرو، پنکې دي، یخچالونه دي، دا ټول منابع دا الکتریکل پاور بلل کېږي. یعنې اوس په کور کې تر ډېر حده پورې اکثریت شیان ټوله په برق باندې چلیږي، نو د انرژي یعنې دغه سورس ډېر زیات کاریږي. چون الکتریکل انرژي چې ده دا یو کنوینینټ فارم د انرژي دي، یعنې ډېر خلک یې کاروي. بل ترانسپورټیشن دی، په ترانسپورټیشن کې زیات اندازه انرژي مصرفي هغه بر په شکل باندې هم، یعنې اوس عادي برقي موټران دي، برقي ریل ګاډیان دي، همدارنګه د نن رینیوبل څخه هم تر اوسه استفاده کېږي، د ګاز څخه، د تیل څخه، د ډبرو د سکرو څخه. نو د انټرنیشنل انرژي ایجنسی د معلومات په حواله باندې چې د الکتریسټي ډیمانډ به د 1991 څخه بیا تر 2002 پورې دا ډبل سی، یعنې دا پیشبیني مخکې سوې وه چې د 1991 څخه بیا تر 2002 کال پورې به د الکتریسټي ډیمانډ تریپل سی، یعنې ډبل نه البته درې چنده به اضافه سي. نو دا د هغه یعنې د الکتریسټي یا د الکتریکل انرژي مهموالی موږ ته ښیي، چې ځکه دا چون په اسانۍ سره مصرفېدلی سي. یعنې که چېرې موږ غواړو یو پنکه ولګو، ساده یو سویچ وهلو باندې موږ ته پنکه لګېږي، همداسې یخچال دی که موږ غواړو یو شی یخ کړو. یعنې د یو شی د پخولو لپاره موږ غواړو داسې د برقي هیټر کار کړو، نو چون دا یو کنوینینټ فارم د انرژي دی، یعنې اسانه هغه یوزیج اسانه دی، ځکه زیات خلک کوشش کوي چې دا انرژي کار کړي. او دغه د په نړیواله کچه باندې د الکتریسټي شیر یا د الکتریسټي پروډکشن چې دی هغه د 1991 کال کې 40% وو، او په 2002 کال کې بیا 10%. نو لکه مخکې چې مو ویل چون د دې اپلیکیشن اوس زیات دی، ډېر زیات سامان آلات برقي شوي دي، نو ځکه دا شیر هم زیات شوی دی، یا دا برخه یې زیاته شوې ده. په 2012 کال کې 95% انرژي په ترانسپورټیشن کې د کیل څخه په لاس راتلل، او دا مشکل و چې په 2012 کال کې موږ وویل چې هلته ډېر زیات د کیلو استخراج کېدی په یوه ورځ کې. نو که چیرې په هغه اندازه باندې دغه ترانسپورټیشن موږ ولرو، او ترانسپورټیشن هم ورځ تر بلې اضافه کېږي، او په عین حال کې ټوله موږ د کیلو څخه دا انرژي په لاس راوړو، نو دا منابع خو بیا موږ ته تر ډېرو کلو پورې کار نه کوي، ځکه هلته موږ وویل چې یوازې کېدای شي تر راتلونکو 2-3 کلونو پورې دا کار راته وکړي. بل د دې په مقابل کې بیا موږ نیچرل ګاز لرو، که چیرې د دې پر ځای باندې نیچرل ګاز طبیعي ګاز استعمال شي، فرضاً ګازي موټران بیا وروسته راووتل چې په ګاز باندې چلیږي، چې اوس هم شته خو دا هم حل لاره نه ده، ځکه د ګاز دپاره موږ منابع محدودې درلودي، چې دا به هم یو څه به نو تر هغه اضافه، یعنې تر کیلو به یو څه اضافه کلونه موږ ته نیچرل ګاز کار وکړي، خو دا هم حل لاره نه شوه د ترانسپورټیشن دپاره، ځکه دوامدار ترانسپورټیشن بیا موږ نشو درلودلی. یا په مجموع کې چې موږ د سسټینیبل ډیولپمنټ خبره وکړل، د هیوادونو توافق پر کړی و، نو دا خو بیا سسټینیبل ډیولپمنټ نه شو. نو اوس کار پر دې کېږي یا په نړۍ کې کارونه شوي دي چې تر څو موټران په برق باندې وچلیږي، او دغه برق بیا د رینیبل انرژي څخه په وجود راسي. یو بل مهم پارامتر بیا د پاپولیشن دی، کله چې نفوس زیاتېږي د پاپولیشن یا د نفوس د زیاتوالي سره هم د انرژي اندازه زیاتېږي. نو د نفوسو دپاره داسې پیشبیني سوې ده چې د دې پیړۍ تر نیمایي پورې به نفوس بیخي ډبل سي. کله چې نفوس اضافه کېږي، په عین حال کې د هغوی د ژوند سطح لوړېږي، نو انرژي کنزمپشن یې مختلې زیاتېږي. فرضاً د یو مثال دی چې په چاینا کې د 2003 څخه تر 2004 پورې د دې کنزمپشن 15% زیات شو. یعنې په 2003 کال کې چې څومره د انرژي کنزمپشن درلودی، په 2004 کال کې 15% نور زیات شو، ځکه په چینا کې د نفوس ډېر مخ پر وده باندې روان و، ډېر زیاتېدی، او په عین حال کې د ژوند خلکو د ژوند سطح هم ورسره لوړېدل، نو 15% یې کنزمپشن زیات شو. ښه، نو دا انرژي خو موږ کوشش کوو، اول کوشش مو دا دی چې د رینیوبل څخه یې په لاس راوړو، او رینیوبل یې موږ ته پوره کولی نه شي ټوله،
نو موږ بیا مجبور یو چې د نن نه بل څه په لاس راوړو. چې دغه د نن نه بل څه چې موږ کله په لاس راوړو نو ډېر مشکلات بیا نور په وجود راوړي، چې هغه اسید رین دی یا تیزابي بارانونه دي کله چې یعنی کاربن ډای اکساید فضا ته ډېر پورته کېږي، پر موږ باندې به تیزابي بارانونه راوړي. همدارنګه د اوزون لیر ډپلیشن دی چې د اوزون طبقه تخریبېږي د کاربن ډای اکساید د ډېر زیات تولید په خاطر باندې، او بل ګلوبل کلایمټ چینج دی چې په نړیواله سطح باندې د تودوخې درجه اضافه کېږي. نو دا هغه مشکلات دي چې د انرژي د تولید سره په وجود راځي. یعنی موږ مجبور یو چې په عین حال کې د خلکو ضرورتونه مور کړو، او یعنی دلته مو به مو په مقابل کې کوشش کوو چې د انوایرنمنټل تاثیرات هم راکم کړو. نو د دې لپاره یو ښه آپشن دا دی چې رینیبل کار شي، ځکه رینیبل نو بیا انوایرنمنټ ته هیڅ تاوان نه رسي، او په عین حال کې زموږ د خلکو هغه ضروریات هم راته پوره کولی شي. اوس به راسو اسید رین ته، یعنی تیزابي باران. کله چې د انرژي لپاره موږ فوسیل فیول سوځل، یعنی نن رینیبل منابع مو سوځل تر څو انرژي په لاس راوړو، په هغه په نتیجه کې سلفر ډای اکساید او نایتروس اکساید په زیاده پورته کېدل د کاربن ډای اکساید سره. دغه سلفر ډای اکساید او نایتروس اکساید په فضا کې بیا د اوبو د مالیکولونو سره یو ځای کیږي. یعنی هلته کله خو چې د بحر اوبه بړاس کیږي، تبخیریږي، د هغه اوبو د مالیکولونو سره دا سلفر ډای اکساید او نایتروس اکساید یو ځای کیږي. دغه اوبه تیزابي شکل اخلي، یعنی تیزابي کیږي، بالاخره د باران په شکل باندې بیرته راوري پر بحرونو باندې، پر وچه ځمکه باندې. نو دا هم انسانانو ته خطر لري، هم ایکوسیستم ته خطر لري. یعنی په مجموع کې ټولو ژوندیو موجوداتو لپاره دا په زیان دی، دغه تیزابي بارانونه. یعنی په نتیجه د تیزابي بارانونو اصل کې سورس ورته د انرژي پروډکشن وو چې موږ د نن رینیوبل څخه کوو، ځکه ډېره زیاته اندازه کاربن ډای اکساید خارجېږي هغه د همدغه پاور پلانټونو څخه دی چې هلته موږ انرژي تولیدوو، او پاور پلانټونه کې بیا نن رینیوبل منابع سوځو، یا تیل یا ګاز یا کولا یا د ډبرو سکاره سوځو. نو مین سورس یې بیرته هماغه شی وو. نو موږ بیا کوشش باید بیا هم پر دي تر څو رینیوبل منابع کار کړو. اوزون لیر ډپلیشن ته به راسو، یعنی د اوزون لیر تخریب. په مخکې به دې یو وارې پر اوزون لیر باندې خبرې وکړو چې د اوزون لیر څه دی. اوزون د ځمکې پر شاوخوا باندې یو پوښ دی چې پر ټوله ځمکه باندې راګرځېدلی دی، او دا زموږ د سټراتوسفیر څخه په 12 څخه بیا تر 25 کیلومترۍ پورې، یعنی په دغه رینج کې موقعیت لري. دا د ځمکې پوښ خدای پاک په داسې جوړښت باندې جوړ کړی دی تر څو ځینې موزیرې وړانګې ځینې تیرې نشي. هغه موزیرې وړانګې الټرا وایلیټ او انفراریډ ریډیشن دي. دغه دوه ډوله وړانګې د انسان د بدن دپاره یعنی د ډېرې خطرناکې دي، چې د انسان په بدن کې سکن کینسر یا د پوستکي سرطان سبب ګرځي که چیرې ځمکې ته داخلې شي، یعنې د دې لیر څخه تیر شي، او همدارنګه سترګو ته، او په مجموع کې ټولو ژوندیو موجوداتو ته دا تاوان رسي. نو دا د ځمکې پر شاوخوا باندې یو پوښ دی چې ټوله ځمکه پوښلې ده. د دې دغه اوزون لیر نه پرېږدي تر څو الټرا وایلیټ او انفراری ریشن چې دا ریډیشن چې د دې هغه ویولینت 240 څخه بیا تر 360 نانومتر پورې دی، یعنی دغه وړانګې نشي ځینې کېدلی. خو دا په طبیعي ډول باندې خدای پاک دا پر دا مځکه باندې یو پوست یو پوښ راګرځولی دی. نو اوس راځو د دغه اوزون لیر ډپلیشن ته، یعنی اوس د دې تخریب ته راځو. دا په طبیعي شکل خو دا ټوله ځمکه پوښلې وه، وروسته بیا دا تخریب سو. په 1990 کال کې دغه تخریب، یعنی دا تخریب اندازه دا سوری چې پکښې جوړ سو، دا 25 میلیونه کیلومتره مربع و. په داسې حال کې چې په 2012 کال کې بیا بیرته یو څه راکم سو، ځکه د خلکو د نن رینیوبل انرژي منابع یو څه محدودې کړلې،
کار نیوبل تو وسو پر نیوبل کار د 2000 کال څخه یو سمخ کی یعنی د اچایم کله د 1970 مو پنځه اچا څخه ورسته کله چې هغه اویل کرایسیس رامنځته شو بعد لغه څخه خلکو لري نیوبل ته توجه شو نو په 1970 کال کې لابیا په ما پراخ اندازه باندې او شي 25 میلیونه کیلومتر مربع وو خو په 2012 کال کې بیا دا یو څه راکم شو 30 کیلومتر میلیونه کیلومتر مربع ته او په 1990 کال کې لام بیا هغه وخت هم کوچنی وو یعنی 3 میلیونه کیلومتر مربع وو نو اوس که موږ وګورو یوازې د 1990 څخه بیا تر 1990 کال پورې 15 کاله تیر شوي دي خو د دې سوري اندازه د 3 میلیونه کیلومتر څخه په 15 میلیونه کیلومتر ته رسېدلې وو یعنی 22 میلیونه کیلومتر د سوري چې جوړ شوی وو دا یوازې په دغه 15 کاله کې جوړ شوی خو د دې د فول ریکوري امکان هم شته یعنې بېرته د دې امکان شته چې دغه سوری بېرته جوړ شي او مخېزه جوړ شي بېرته ټولو پر ځمکه باندې هغه خپل پخوانی پوش د وزون لیر د بېرته جوړ شي نو دا په 2050 کال کې دا پیشنهاد شوې ده البته په دې شرط باندې چې خلک رینیوبل منابع کار شي که رینیوبل منابع په دغه اندازه باندې چې اوس هېوادونو مخ ورته کړی د کار شي نو په 2050 کال کې به د دې ریکوري بېرته اوسي یعنې ټوله به بېرته جوړ شي بله موضوع بیا د ګلوبل کلایمیټ چینج ده نړیواله تودوخه نړیواله تودوخه د چیش په واسطه باندې رامنځته کیږي یعنې پر هغه سورس باندې به یوارې بحث وکړو هغه ګرین هاوس افیکټ دی ګرین هاوس افیکټ به وپیژنو چې ګرین هاوس افیکټ څه دی د ځمکې پر شاوخوا باندې یو بل پوښ هم جوړ دی چې دا په نیچرل ډول نه بلکې د انسانانو د فعالیتونو په اساس باندې جوړ دی چې د انسانانو دپاره په زیان دی دا پوش د اوبو مالیکولونه هم پکې کې یا وریاز ده په دا وریاز کې کاربون ډای اکساید میتان ګاز سی اف سی یا کلورو فلورو کاربونز هالونز او ډای نایتروجن اکساید یعنی دا ګازونه هم پکې کې دي د ځمکې پر شاوخوا باندې یو پوش جوړ دی چې د نړیوالې تودوخې سبب کیږي او دغه شاوخوا ګازونه چې پر ځمکې پر شاوخوا باندې راګرځېدلې دي دغه ته ګرین هاوس ګیزز ویل کیږي او کومه تودوخه چې د دې په واسطه باندې رامنځته کیږي هغه ته بیا ګرین هاوس افیکټ ویل کیږي یعنې هغه تاثیرات یې ښودل کیږي د ګرین هاوس ګازونو اضافه کېدل یا ډېرېدل پر ځمکه کې د تودوخې د زیاتوالي لامل کیږي ښه اوس نو تودوخه څنګه زیاتیږي دا د ځمکې پر شاوخوا باندې یو پوښ دی د ګرین هاوس ګیزونو یعنې دغه کاربون ډای اکساید او میتان ګاز دی ځینې نور ګازونه دي وریاز د شاوخوا پر ځمکه باندې راګرځېدلې دي مشکل څه دی کله چې د لمر وړانګه راځي پر ځمکه باندې لګیږي نو دا خو بېرته ریفلیکټ کیږي دا ریفلیکټ وړانګه باید بېرته پورته شي خو دغه ګرین هاوس ګیزونه نه پرېږدي چې دا وړانګه بېرته پورته شي دوهم ځل دپاره یې بېرته ځمکې خواته انعکاس کوي چې بیا دا پورته کیږي بیا یې انعکاس وکړي بېرته پر ځمکه باندې یعنې پخوا وړانګه که چیرې د ګرین هاوس ګیزونه نه وای وړانګه به یو وار لګېدلی بیا به بېرته پورته کېدلی اوس دغه وړانګه څو ځله پر ځمکه باندې لګېږي تر څو ټوله انرژي دلې مصرف شي او د ځمکې شاوخوا ټمپریچر اضافه کیږي یعنې د نړیواله تودوخه په اصل کې دغه ګرین هاوس ګیزونه څخه راپیژي ده چې موږ وایي چې په نړیواله کچه باندې د تودوخې اندازه زیاتیږي هغه یې لامل دا دی چې وړانګه ولګېدل دوهم وار هغه باید انعکاس شوی وای پورته شوی وای خو ګرین هاوس ګیزونه پر شاوخوا باندې نه پرېږدي چې دا انعکاس وکړي پورته شي بلکې بېرته یې ریفلیکټ کوي پر ځمکې وخواته یعنې هغه وړانګه څو واره لګېږي پر ځمکه باندې حرارت یې ټوله دلې مصرفېږي نو په نتیجه کې د ځمکې د شاوخوا ټمپریچر یا د ځمکې په مجموع کې د ځمکې ټمپریچر اضافه کیږي نو دغه په نتیجه کې موږ وایو چې ګلوبل کلایمیټ چینج رامنځته شوی دی کلایمیټ چینج کې موږ د ټمپریچر اندازه عموما وایو ټمپریچر اندازه د 0.8 سانتي ګریډ په اندازه باندې د تیرې پیړۍ په پرتله باندې اضافه شوې ده همدارنګه د بحر سطح 40 سانتي متره لوړ شوې ده یعنې د تیرې پیړۍ ډیټا سره که چیرې موږ وروسته پرتله کړو د نړیواله کچه باندې نړیواله تودوخه د 0.8 سانتي ګریډ په اندازه باندې لوړ شوې ده همدارنګه د بحر سطح 40 سانتي متره په اندازه باندې
کچیری یو کس د کاربن ډای اکساید د اندازه په نظر کې ونیسي، البته دا ریکارډینګ چې حاصل شوی دی دا د 2012 کال په ډیسمبر میاشت کې حاصل شوی دی، هلته 392.2 پی پی ایم یا پارس پر میلیون کاربن ډای اکساید فضا کې وجود درلودی، چې دا د نړۍ هغه تر ټولو زیات اندازه ریکارډ شي. البته دا یو خونو په نړیواله کچه باندې یو ایوریج شی دی چې ریکارډ شوی دی، یعنی دلته که چیرې اوس موږ وګورو چې په دغه اندازه باندې کاربن ډای اکساید په فضا کې شته، نو د دې څخه بیا موږ دا تخمین کولی شو نو چې ښه اوس به نو په ځمکه کې بیا ټمپریچر اندازه بیا څونی، ځکه د لمر وړانګې چې اوس منعکس کیږي هغه کاربن ډای اکساید هلته زیات شوی دی، یا د ګرین هاوس ګیزونو غلظت نور هم زیات شوی دی، هیڅ وړانګه نور نه پرېږدي چې بېرته فضا ته پورته شي، څو واره هغه ریفلیکټ کیږي بېرته د ځمکې خواته، نو د دې څخه موږ دا پیشبیني کولی شو چې د ځمکې ټمپریچر به څونی نور پسې اضافه شوی دی. نو همدا د انسانانو فعالیتونه دي، اقتصادي فعالیتونه دي، یعنې غواړي انسانان هم په اقتصادي ډول باندې رشد وکړي، همدارنګه د ژوند سطحه یې لوړه شي. دا انرژي چې د فوسیل فیول څخه په لاس راځي یا د نن رینیبل منابعو څخه په لاس راځي، د دې سره نو بیا ګرین هاوس ګیزونه تړلي دي چې دا به ورسره ایمیټ کیږي، همدارنګه سی ایف سی ګازونه دي، کاربن ډای اکساید په هغه کې، نو د دې ګازونو تولید هم ورسره تړلی دی. نو بیا هم یو ځل بیا دا وایو چې که چیرې د دې پر ځای باندې انسانانو پرمختګ هم مخه هم نه نیسو، هغه دې هم پرمختګ وکړي، خو دغه منابع یا دغه سورسز دي رینیوبل استفاده کړي، نو بیا به د دې ګلوبل کلایمیټ چینج د مسلې څخه هم خلاص یو. په نړیواله کچه باندې داسې پیشبیني شوې ده چې دا ګرین هاوس ګیزز خونو زیاتیږي کال په کال باندې، وخت په وخت باندې دا زیاتیږي، نو د ځمکې ټمپریچر به تر راتلونکې پیړۍ پورې د 2 څخه بیا تر 4 سانتي ګریډ پورې لوړ شي، همدارنګه به د بهر سطح د 1 څخه تر 6 سانتي متره پورې را لوړ شي. دا د ګرین هاوس ګیزز د تاثیرات دي چې د هغوی غلظت نور هم زیاتیږي، نو په ځمکه کې به دا مشکلات رامنځته کیږي، یعنې د دریاوو برخ پورته شوي دي، ښارونه لاندې کوي، غیر موسمي بارانونه کیږي، چې مثال بارانونه عموما باید په ژمي کې شوي وای خو په داسې موسمونو کې کیږي چې هغه د باران موسم نه وي، نو دا د ګلوبل کلایمیټ چینج په نتیجه کې.